تما پیژنې او کنا ټول خیبر ما پیژني چې زه څنګه سړی م څومره بهادر یم څومره تجربه کار یم څومره جنګونو چلونه راځي ټول خیبر ما پیژني ته یا ما پیژني او یا علی رضی الله تعالی عنہ مبارک ته فرمای زاغ سو کې مچ ما ته زما مور نوم حیدر خو دے دے زه حیدر ما حیدر ما نس مره اول درته دعوت در کوم چې ایمان راوړه که ایمان راوړې په امن کې به اوسېږي مرحب پهلوان چې کوم دی په غصه کې او تکبر کې خراغی د اسلام راوړو نه انکار وکړو د ده څه چې د قلا کې څومره دننه نور یهودیانو هغوی هم انکار وکړو او دا یې خوښه کړه چې جنګ وشي او د مسلمانانو سره ښه سخته مقابله وشي چې د کله انکار وکړو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته فرمایي راتاو شو پسې هغه حیدري رګې چې کومه دی هغه راپارش بس چې اسلام نه قبلې بس بیا ځان برابر کا او چې توره یې واړه او خرب شو به د سر باندې یو لاړ دوه ټوټې لاندې ولګېد نه هغه پهلواني بیا مخې ته راغله نه هغه تکبر بیا راغی ایس هم بیا په کار راغله هغه یوه توره وه حیدري توره دا حیدري توره باندې دا ګزاري و بس درهم برهم یې واچوه دا د اسلام طاقت وکنه او د حضرت علی رضی الله مبارک توره وه بیا کله چې هغه نورو ملګرو وکتل چې زموږ خو نازم په ده باندې و که موږ جنګ کولو نو مرحب ته زموږ سترګې غړې دي دی زموږ د لاړ نو بس بیا زموږ جنګ کول نه کېږي هغې وتښتېدل قلعه قاموس چې دا مشهوره قلعه وه په خیبر کې ډېره غټه قلعه وه دا د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مبارک په لاس باندې الله تبارک وتعالی فتح کړه دیو ته فتح الله تعالی ورکړه چې دغه قلعه پته شوه بس بیا نور کافرانو په دغه یهودیانو کې سا نه او پکې نور زور نه و چې د مسلمانانو مقابله وکړي بیا دیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام محاصره کړل ډېرې ورځې پورې محاصره وچلېدله آخر کار دیو په دې سره مجبور شول دا یهودیان د خیبر چې موږ د مسلمانانو سره صلح کوو که صلح موږ ونه کړله نو بیا زمونږ او ستاسو کار خراب دی مشران ټول نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته په جرګه راغلل چې موږ د سره صلح کوو بس ته موږ نور جنګ مخې ته نشو کولی د اسلام داسې قوت و اوس خو مسلمان چې کم دی د صلح کاغذات او درخواستونه لیږي یهودیانو نصرانیانو بېدینه خلکو ته یې صلح رسوه کوي داسې کوي که نه کوي که موږ د سره صلح ونه کړه نو بیا موږ د ولږې نه مړه شو که نه بیا به موږ ته رزق نه میلاویږي بیا به زموږ تجارت نه چلیږي بیا به زموږ ملک داسې شي او هغسې شي او دا نه ګوري سیرت او صورت چې دا د ولږې نه د یرې دا تعلیم د چا او دا د کافرانو دیو به دا سوچ او فکر کوو چې د ولږې به مړه شو که داسې جنګ وکړو الله تعالی مسلمانانو ته وایي چې دغه رزق او د هر څه وعدې دي په ما باندې دي ته د اعلا د کلمت الحق دپاره جنګېږه وروستو بیا بله یو غزاره روانه ده انشاءالله تفصیل سره بیانوم 2.5 لاک لښکر پوځیان د کافرانو او مسلمانانو ته 3,000 وتلي دي څو زره لښکرو د کافرانو 2.5 لاکه مسلمانان څومره 3,000 او ملک هم د یهودیانو دی ملک هم د کافرانو دی مسلمانان پسې د هغوی ملک ته تللي دي څه عجیبه خبره نه وه عجیبه ایمان نه په 3,000 کسانو باندې څنګه سړی دومره زړه کولی شي چې 2.5 لاکه لښکر پوځیانو جنګیانو ته وځي عامو خلکو ته نه پوځیانو ته وځي چې هغه د جنګ والا خلک دی تجربه کار دي ماهر دي هر قسم اسلحه ورسره ده هر قسم قوت ورسره دی 3,000 صحابه کرام د ډېر لږ سازو سامان سره چې نو سره جنګي سامان شته دومره نه سره چې کم دی اسونه شته دی نه بل څه قوت شته صرف ایمانی قوت ورسره دی او د نبی صلی الله علیه وسلم هغه عشق او محبت او د الله تعالی غ فرمانبرداري او عشق او محبت 2.5 لاک لښکر ته ورځي او لا بیا به تاسو دا فکر کوئ چې دا فتح چا راوړه د قدرې زره صحابه کرام فتح یاب راځي 2.5 لاک لښکر ته شکست ورکولی کېږي او 3,000 لښکر ته څه ورکولی کېږي اوس که دې وخت کې زمونږ او ستاسو 3,000 کافران شي او 2.5 لاک مسلمانان شي یاره دا 2.5 لاک مسلمانان په دغه 3,000 کافر باندې حمله نشي کولی یریږي دي هلته کې ایمان هغه جذبه نشته دی که نه
او دا بیا وروسته تفصیل سره بیانو چې نبی علیہ السلام لېږل دا کم حالاتو بیا چې کم شهیدان په دې کې کېدل دا کم حالاتو عرض مې دا چې يهوديان په شکست باندې رااله نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره صلح کوي مبارک وتوي صلح در سره کوم او شرط په میدای چې د خیبر دا کم زمکی دي خو دې ونی ولي کنه دا ته واغس دی دا د خیبر د زمکی توفس حواله کوم تاسو وکي کار کرونده کوي خو نیم پیداوار ته زمکو دا به مونږ لرا کوي او نیم پیداوار به د تاسو سره او دا وعده هم زمونږه خوخه ده چې تر څومره پورې مونږ چلو کدا مونږ لس کاله د سکول شل کاله کول دا زمونږ خوخه ده دا وعده به دغه پوری په دې د رسول حکومت يهوديان سره بل لار نه و او سره نور څه قوت خو نو ویزه د څه خوخه ده دا سره تمنځوره ده یله خیبر د ازمکه و په زمونږه پنیم کار کرونده باندې شو خپل ازمکه دي او مسلمانانو ته واغس درېګر په ایمانی قوت دی واغسل دام پس خیبر ته ورننوتی دي او 1400 صحابه دي دا 1400 هغه ټول اهل خیبر دي چې مې تویل دا دوه کې غټي غټي قبيله وي بنو قینقاع بنو نذیر دوه غټي قبيله د 1400 صحابه سره نشي جنگي دي 1400 صحابه ته کورونه ملي پټي ته ملي ارسه ته اخلي بس دیو دغه معاهده ومنله نبی له صلوات والسلام مبارک ته نه واپس کېدو چې کله را واپس کېدو خیبر پر خودو که خیبر خو پته شو یو زنانو له دعوت ورکو چې تاسو به زما ملمانه او تاسو ته زنانو کو چې نبی له صلوات والسلام په څاوري کې کم زړه خوخی نو نبی له صلوات والسلام صحابه ورته ویل چې نبی له اسلام په څاوري کې داول لري څاوري داول امخ کني دا ډیر زیات خوخی دیوله خ زبردست د څاوري حلال کو او په دقه ولي کې د ټولو غوخونه سیوا زهر واچول په دې نور غوخه کم زهر واچول خدا ولې چې کله په خاونو په دی ولي کې د نور غوخینه زیات زهر واچول خو زبردست په خکړه نبی له صلوات و سلام سره نور صحابه چې غوخه راوستله کې خودله یو صحابي مبارک تر غوخه راوستله د وخوړه د څنګه وخوړه دي کې خو زهر د 13 کړه هغه زهر په د باندې اثر وکړ نبی له صلوات و سلام چې څنګه راوغستله او بل خلی کې جویلا په دې کې ورته د غوخه گویا نشوله د الله طرف وحیراله چې دې غوخه کې زهر دی نبی له صلوات و سلام تیر نه کړله سباز اثر بتلی او نور نبی له صلوات و سلام تیر نه کړ دی واپس کړه اکم صحابي چې خړلې و هغه مبارک ان لله و انا الیه راجعون هغه شهید دا غزه او پات نبی له صلوات و سلام د زنانه راغواړي او ورته دا کار دی ولي وکړو تا موږ له دعوت راکړو د دعوت په سلسله کې بیا پای کې زهر واچول دا دی ولي وکړو هغه وی یا رسول الله دو خبرې ما سره په ذهن کې وي ما ول سپیکر دار هغه کچرته دا بادشاہي او پیغمبر نه او زه بوله زهر ورکم جو بس نعوذ بالله مړ بشي دنیا نه بلاړ شي موږ به پیغمبر شو که بادشاہ عام بادشاہ او کچرته دا د الله پیغمبري د تزهر اسم نشو ویل الله وتعالى کوم دی وحي وکي الله به ته بچو ساتي نبی له صلوات والسلام چې دا خبره واوریدله دته اسم ونه دی معاف کړه دغه د زهر د اثر سنه نبی له صلوات والسلام تر رسیدلو کله چې نبی له صلوات والسلام مرز موت را ورسید مبارک په فرمایل دا د هغه خیبر هغه زهر چې کوم زنانه ما ترا کړیو داغه هغه اثرات زموم په سر به ډېر انتهایی ډړ راته داغه دلاسه علما فرمایي چې دغه زهر د اثر د وجنا نبی له صلوات والسلام مبارک د دنیا نبی پرده شوی دی نو د شهادت هغه مرتبه هم نبی له صلوات والسلام تعالی ور کړی دا کله زهر وس اثر ونه کو چې کله د نبی له صلوات والسلام هغه وخت مقرره دنیا چې کوم وخت غره ورسېد او د دنیا نه پرده کېده نو هغه اثر وتر زهر را ورسېد نو شهادت پکې د الله تعالی طرف نبی له سلام ته غلوي مقام هغه مبارک تور کو نبی له صلوات والسلام چې کله واپسی کوله یو کس ورته مخې تراغه نبی له صلوات والسلام ته و چې د يهوديانو سره دلته پاتې کېږم د دیو دا کړي بيزي ساتمه په کرایه باندې خو اې د الله رسوله زه اسلام راوړم ماته کلمه وایا زه مسلمانې ګم نبی رسول الله والسلام مبارک ته اسلام پیش کړ دعوت د اسلام او تور کا اسلام راوړو بیا فرمای اې د الله رسوله د دې ګړو بيزو د يهوديان سره وسه چلو کما نبی اسلام ته فرمای دا ټول یو ځای ترجمه کا او یو لخت په سواخله بس دا وشړه او توایا چې نن بعد زستاسو مالک نه ما زه خپل مالک او صاحب طرف ته دغه ځنه غړي بيزي رخصت کړلې ډیر او پښتون مسلمانانو
هغه قلعه ته یو ګټه وا هغه ګټه په ولګېدله بس د دم الله تبارک تعالی به دغه شهادت کې لیکلی وه د دغه ګټې د وجې نه دی شهید شو چې شهید شو نبی علیه صلات وسلام مبارک ته پیش شو مبارک ته کله پیش او درسه وکتل بیا یې مخ بل طرف ته واړو صحابه تپوس که یا رسول الله دې صحابي چې ګوره په دغه وخت کې د ایمان راوړو نه مونځ کړی دی نه یې روژه نیولې ده نه یې بل څه نیک عمل کړی ځکه دغه غزا وه په دې کې ایمان راوړو همدغه ځای شهید شو ولې دې صحابي کې څه مسله د ایمان کې که تاسو مخ ولې واړو مبارک ته فرمایي نه ما چې ورته کله وکتل نو د چې کمی بیبیانې وې د جنت حور عین هغه یې یو طرف او بل طرف ته ولاړې وې د هغوی د حیا د وجې نه ماتې مخ بل طرف ته واړاوه په دغه ځای باندې کتابونه لیکي چې شهید څنګه هم په کم ټک باندې شهید شي او د الله د رضا دپاره ولای قبول کړي نوم ناموس دپاره وغیره نه هغه مې پوره تفصیل لیکل نو چې څنګه دی په شهادت باندې رسیږي د ده منزله هغه ډارک په ډارکه چې کم دی جنت دی دی او دغه خپل حور عین چې کوم ته الله تعالی مقرر کړي و هغه د دې حدیث پاک نه چې کوم دی اثبات نه کیږي د خبرې بیا نبی صلی الله علیه وسلم مبارک روپس شو مدینه منوره ته راته پلاره کې یوزي ته چې راورسېدل شپه ور باندې راغله شپه اخیره حصہ کې یو سفر کولو چې کله سهار ته نږدې ټایم شو قافله ستړې شو و نبی صلی الله علیه وسلم په ځای باندې واړوله او حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ته زمونږ سهار نه کوه چې کله سهار راوخیږي ځکه صبح صادق ته ټایم نږدې دی نو ته به موږ باندې تراویح کې دا قافله ز په دې باندې اړو چې دمش حضرت ابو هريره المر فرمایي بالکل صحیح ده نبی صلی الله علیه وسلم سره د قافلې آرام فرماشو دې څه وخت پورې مونږ کوي خپل مانځه کې مصروفه دی او د باندې هم هغه خوب غلبه وکړه د کشوګيري وا نو دې راغی خپل اوخه کم بار چې هغه ته ډډه ولګوله او د انور چې د کم طرف را خاطه مخامخ هم دې طرف ته کې ناس لکه دغه باندې سارم راخیږي کنه صبح صادق په دغه طرف باندې راخیږي دې صبح صادق ته ګوري چې سټم صبح صادق راوخته هغه په خوا خدا سي غړې او دا نقشې او دا قصې نه وي چې سټم صبح صادق راوخته زو صحابه کرام راوخ کما دیو به منځو کې دې زنه به مونږه رواني وو او بس د الله قدرت ته ګوره په دا باندې هم سترګې چې کومه دې راپټې شولې ودش چې ودش حتی کې چې نور راوخته د نور د شعاګانو دی او اهل نبی صلی الله علیه وسلم مبارک راپورته شو او حضرت ابو هريره مرته فرمای اے ابو هريره نور راختل د نور شعاګانو زموږ مخونه وال ته مونږه کله راويخه ولي ود شوي ابو هريره مبارک ته فرمای د الله رسوله هغه ذات د کړه ما کوم ذات چې تاسو د کړی کم ذات چې تاسو له خبر راوسته هغه ذات مال هم دا خبر راوسته مبارک دغه غمونو کو بالکل صحیح ده پاسه د مبارک دغه ځکه او د سونه وکړه شو منځونه وشو بیا مبارک فرمایل چې کس تاسو نه پاتې شي مست هیر شي یا د مانځنه ودشي یو کله راويخ شو دغه سیموس په خپل ادا کوي لکه څنګه چې ما وکړو په دغه طریقه نبی صلی الله علیه وسلم مبارک خپل سفر د خیبر پوره کو مدینه منوره ته چې کومه هغه ورسېده فتح خیبر هغه الله تبارک تعالی دی ته ورکړه دغه د فتح مکه هغه فتح خیبر هغه مختصر واقعا نور په کوم تاریخونو ډیر تفاصیل لیکلي ډیر واقعات پکې راغلي چې پلان راغی نبی اسلام سره دا تکلم شو دا شو هغه ډیر طولانی بحث ته نچوړ او خلاصه څنګه بیانو هغه مختصر تاریخ د اسلام په مختصره طریقې سره ورکدا سي طولانی پکې ورزي په یو غزا کې ډیر زیات تفصیلی هغه مختصر او جامع الفاظ چې غزا کې سو شو فتح چاته وا شکست چاته او جنگ په طریقه وشو هغه مختصر الفاظ ته بیانو وما علي الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين